بسم الله الرحمن الرحیم خواجه بابا کرخیل د کابل ولایت د خاک جبار ولسوالۍ اوسیدونکی او په بایزید روخان موسسه کې د طب معالجوي محصله یم. اتم د مارچ د ښځې نړیوال ورځ سره سمون خوري. د بایزید روخان د موسسې له طریقه د افغانستان ټولو ځورېدلو او کړېدلو ښځو ته مبارک وایم. سږنی کال خو تیر شو، هیله مند یم چې راتلونکی کال د دوی لپاره یو کامیابه او له خوښیو ډک کال وي. زه خپل هم د وناس طبقې څخه یم، راځئ چې د ښځو ملتیا وکړو، د ښځو استعدادونه برڅېره کړو. ښځه مور ده، ښځه خور ده، او ښځه هر څه کولی شي. ښځه د نارینه لپاره یوه الګو ده. ښځه کولی شي چې ډاکټره شي، ښځه کولی شي چې معلمه شي. یعنی که موږ د ښځو ملتیا وکړو، ښځه هر څه کولی شي. ښځه د خپلو ورونو سره، له خپلو خاوندانو سره، له خپلو پلرونو سره اوږه په اوږه درېدلی شي او افغانستان ته پرمختګ ورکولی شي. ډېره اړتیا ده چې ښځه باید رول ولري، ښځه باید فعالیت ولري. نو که موږ او تاسې د دوی ملتیا وکړو، انشاءالله ښځې به ډېر ښه پرمختګ وکړي، افغانستان کې به هم دغه کمی و کاستي پوره شي او دوی به خپل کامیابی لاسته راوړي. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام آنکه یوسف را از چان جا داد، نازو عمری هستم، یکی از محصلین بایزید روخان. 8 مارچ را به تمام خانم های ورزیده کشور تبریک گفته، امید یک سال خوب داشته باشین. خانم می تواند دکتر باشد، خانم می تواند معلم باشد، خانم می تواند خانم خانه باشد، خانم می تواند با کمک برادرها و شوهرای خود می تواند به مقام های بلند برسد اگر برش وقت داده شود. پس امید است که کمک نماین تا و بتواند به مقام های بلند برسد. امید یک سال خوش داشته باشه. نو می عقل اسد د بایزید روخان مؤسسی یو تنز د کریاله يم. اتم د مارچ چې د خزو نړیوال ورځ په نوم باندې نومول شوی ده، د دغه ورځ مبارکي ټول افغان مېرمنو ته ورکوم او خوشاله يم چې نن ورځ د دې ورځې د برکته زه هم په ټولنه کې هغه حقوق چې زما حق کیږي تر لاسه کړی مې دي، او دلته د کیمرې مخ ته ولاړ یم زه یو څو خبرې کولای شم. خپل زده کړې تر دغه ځای پورې را رسولی دي. ټول افغانان باید خپل مېرمنې له دغه حقونو څخه برخمنې کړي. همدغه مور ده چې په ټولنه کې مثبت اولادونه هم روزي او په منفي روحیه باندې هم اولادونه سنبالوي. نن ورځ دغه په هېواد کې زموږ جنجالونه او جګړې چې دي، یو مور چې په ټولنه کې ښه روزنه یې ترلاسه کړې ده، هغې خپلو اولادونو ته داسې روزنه ورکړې ده چې نن ورځ د ټولنې د خدمت مصدر ګرځېدلي دي، یا د نورو خلکو لپاره خدمت کوي. مګر ځینې میندې چې نه پوهېږي کی هغه په منفی روحیه باندې سمبالي شوې دي، هغه خپل اولادونو ته ښه روزنه نه ده ورکړي. نو هغه نه روزنه یا چې ښه روزنه ورته نه ده ورکړي، د هغه له امله نن ورځ په ټولنه کې بد اولادونه هم شته دي او ښه اولادونه هم شته دي. نو کچیر په مثبت روحیه باندې دواړه، یا میندو باندې کار وشي، یا په انجونو باندې کار وشي، هغه ته ښې زده کړې ورکول شي، هغه مور راپورته کېږي په ټولنه کې اولادونه روزي، او موږ به یوه روغه او سالمه ټولنه ولرو.